السلام علیکم ملګرو زیم ستاسو ورور ستاسو ملګر ایم یا کرمالی نادان د خپل یوټیوب چینل کرمالی 107 نه امید ساتم چې څومره مرګری زمونږ چینل ته راغلي دي په خیر خوشحالو کې بوي او هغه مرګری چې زمونږ چینل الریډی سبسکرایب کړی دی هغه د انتهایی مشکوری ما او الله دې تل ښه د باد او بریالي ساتي کم ملګرو چې زمونږ چینل نوی سبسکرایب کړی کچری تاسو دا ویډیو په فیسبوک باندې ګورئ یا د سوشل میډیا په بل پلیټفارم باندې نو زمونږ چینل نوم دی اکرم علی سپیس 107 برای مهرباني وکړئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې د خپلو ملګرو سره شیر کړئ تاسو ته به نورې هم داسې ښه ښه ویډیوګانې راځي نن مې غوښتل چې تاسو ته داسې یو ښکلې خوندوره او عبرتناکه قصه وکړم چې تاسو ترې څه نه څه زده کړه وکړئ د هغې نه مخکې غواړم چې تاسو سره په موجوده حالات چې کم دي په دوی باندې خبرې وکړمه کم کلچر چې دی د پښتنو نو په هغې باندې یو څو خبرې کول غواړم د ټولو نه اول کچرې مونږ تاسو سوچو کو نن سبا چې کم ماحول روان دی په کور کلی کې چم گاوند کې مسافرۍ کې په وطن کې پانډیوالۍ کې په هر ځای کې کچریتا سو چکی هر سچی بازی زینو کی ٹکتی د هغه وجه دادا چې مشران کشران د یو بل خبرو ته وګ دی او د یو بل سره ملاتړ وی خو په کم زینو کی چې دا مسلې مسائل سیوا دی د هغه اصل وجوهات دادی چې مشر د کشر خبره ناوري کشر د مشر خبره ناوري مور چې دی د لور خبره ناوري لور چې دی هغه د خپل مور خبره ناوري او پلار چې دی هغه د خپل زوی خبره ناوري زوی چې دی هغه د پلار خبره ناوري خزه چې دی هغه د خپل خاون خبره ناوري خاون چې دی هغه د خپل خزې خبره ناوري نور هم داسې بې انتهایی رشتې شته مونږ او تاسو له پکار دي چې د بل انسان خبره کوي هغه ته غوږ ږدو او هغه چې کومه هم خبره کوي سهد پورې به په هغې کې زمونږ د ژوند دپاره څه نه څه د زده کړې دپاره وي چې مونږ ته آینده د پاره په ژوند کې داسې خبره راشي نو مونږ به آلریډي هغه خبره یاد کړې وي مطلب د خبرې دا دی چې زیات تر ښځې چې هغه خپل په خاوندانو یقین نه کوي زیات تر خاوندان چې هغه په خپلو ښځو یقین نه کوي زیات تر رونه چې هغه په خپل په خویاندو یقین نه کوي زیات تر خویاندې چې هغه په خپلو رونو یقین نه کوي مونږ او تاسو له پکار دي چې د هر سا اول تاول تحقیق کو د هغې نه پس بیا نورې خبرې کو او داسې په چا باندې الزام لګول نه دي پکار وس راځو د قصې طرف ته په یو ښار کې یو خاندان فیملی پاتې کېده د هغو یو مورو او یو پلارو د یو دې ماشوم دا ماشوم چې کومو نو دوی دی به هر وخت د زناورو سره مشغولو بیزې شوې ګډې شوې ګډورې شو او میخې شوې غواګانې شوې وغیره د دوی سره به ډېره زیاته مینه کوله او د دوی پالنه به یې کوله خپل وخت به یې تېرو یو ورځ داسې وشو چې د پلار آواز کو خپل دی زوی ته چې بچیا راشه او غواړم چې د بازار نه داسې خسه راوړي او وخوري خو د پلار عادت یې دا و چې خپل د زوی خبرې ته به یې غوږ نه ایښودو او بې شکه چې دا زوی ډېر شرارتي و او ډېر چالاک و خو مونږ و تاسو له پکار دي چې د خپلو پلارانو او د خپلو زامنو او د خپلو ترونو ماماګانو ګاونډیانو د ټول یو بل قدر وکړو او خبرې د یو بل اورو دا ماشوم چې دا ډېر زیات شرارتي و او پلار یې ورته آواز وکړلو چې راشه او د بازار نه د خوراک سر راوړه هر کله چې ماشوم د پلار مخې ته راغی او ودرېدو تپوس یې ترې وکړو چې جی بابا جانه تاسو زه راغوښتې وم زه حاضر شوم تاسو څه خدمت دی هغه ورته ووي پلار چې دا روپۍ والا او لاړ شه د بازار نه د پلانکي فروټ والا دوکان یا د ګاډۍ د وخت مطابق چې کم سهولت موجود و د هغه دوکان نه مالا فروټ راوړه مثال کیلې راوړه یا وغیره هر کله چې ماسوم
ماشوم هغه فروټ راواغستو او د کور په لور روان شو. نو په لار کې ورته یو ملنګ بابا ناستو او هغه ورته وویل چې تا سره په دې شاپر کې څه هم دي دا به ماله راکې، او زه د یو څو ورځو نه ډېر سخت وږی تږی نهر یمه. نو ماشوم سوچ وکړو که چېرې زه دا دې ملنګ له ورکمه نو زما پلار خو په ما باندې یقین نه کوي. نو سوچ وکړو چې دا ملنګ بابا پرېږدمه او خپل پلار له دا خوراک وړمه. خو بیا یې دا سوچ وکړو که چېرې زه هلته خپل پلار ته ووایم چې ما نه دا کم فروټ چې و د وخت مطابق دا فروټ چې و ما نه په لاره کې یو ملنګ بابا غوښتو او ما ورنه کړو، نو پلار به مې راته بیا هم قاریږي چې تا دومره د نیکۍ کار ستا مخې له راغې او تا ونه کړو. نو ماشوم په یو دوه کې حیران شولو. به هر حال ماشوم دا وکړل چې هغه کم فروټ چې و هغه یې ملنګ بابا له ورکړو او ملنګ بابا وخوړو. هر کله چې ماشوم کور ته ورسېدو نو پلار چې خبر شو چې په لاسو کې نه باقیا پیسې شته او نه ورسره فروټ شته، مطلب چې فروټ نه دي اغستي، لاس خالی راغی، نو په کار ده چې کمی روپۍ وړي دي سل پنځوس پنځه سوه یا هر سو د وخت مطابق چې څومره روپۍ وي په کار ده چې پلار له هغه روپۍ ورکړي. خو ماشوم چې هر کله راغی پلار ته تپوس وکړو نو ماشوم ورته قصه شروع کړه. نو پلار یې ورته چې ته دروغ وې او په تا زما یقین نشته. نو په دغه خبره چې کم دی دا ماشوم نه دا خبره ګډه وډه شوه او پلار یې ورته غوږ کې نه ښودو. ماشوم دا سوچ کوو چې زما پلار خواسې هم په ما یقین نه کوي، ډېرې ردې بدې راته وایي، خو خیر دی نن دې راته هم ووایي څه مسله نشته. یو څو ورځې پس داسې واقع بیا راغله چې دا پلار ډېر سخت وږی شو او غوښتل یې چې داسې د بازار نه فروټ راوړمه. په خپله لاړ او هغه ګاډۍ والا یا دکان والا یا چې د هغه وخت مطابق سره کم د فروټو دکاندارو هغه پسې یو څو ورځې پس لاړو چې مالا فروټ راکا. هغه نه فروټ راواغستو. بیا ترې تپوس وکړو د ریړۍ والا چې مشره نور کله به تاسو خپل زوی راویږو او نن تاسو په خپله راغلی څه وجه ده؟ هغه ورته وویل چې زما په خپل زوی باندې یقین نشته. هغه له بل ورځ ما روپۍ ورکړې چې ما له فروټ راوړه وږی شوی ما او په شریکه به یې وخورو. هر کله چې ما د فروټ انتظار کوو زما زوی خالی راغی او زه یې ډېر سخت خفه کړم وږی وم. په بدله کې ورته د ریډي والا واپس جواب ورکو چې ستا زوی ډېر ښه انسان دی او ښه خوش اخلاق دی، بهر خو هغه مونږ سره ډېر په ښه لهجه کې دوا سلام ساتي او مونږ سره زی راځي. ورځ دوه مخکې چې هغه زمانه کم فروټ اغستې و بې شکه ستاسو چې ولا سو روپۍ ورکړی وي هغه راغلی او زمانه یې فروټ اغستی دي. هر کله چې هغه په لاره باندې روان شو په لاره کې یو ملنګ ناست و هغه واقعه ورته پوره تېره کړه چې دا فروټ بماله راکه او زه ډېر سخت وږی تږی نهر یم. نو ستاسو هغه ماشوم چې و هغه هغه فروټ په هغه ملنګ باندې وخورول او کور ته درغی. نو تاسو په خپله سوچ وکړئ چې د ملنګ به څومره دوا ستاسو د ماشوم ته کړي او ستاسو به پکې هم څه شوي. هغه کم پلار چې هغه ډېر زیات افسوس وکړو او خپل په زوی باندې دا الزام لګو چې مثال دی زما خبره نه مني او ما ول روپۍ ورکړې نه یې ماله فروټ راوړو خدای خبر چې په دې پیسو یې څه وکړو. نو هغه پلار ډېر افسوس وکړو او خپل د زوی رضا کولو کوشش یې شروع کړو. نو د قصې اصل مطلب دا دی چې مونږ هر کله په چا باندې تومت لګو دا ډېر سخت ګناه دی، بهتان ورته په عربۍ کې وایي. مونږ او تاسو له پکار دي چې د هر خبرې اول تاوله تحقیق کوو. د ټولې خبر قصې خلاصه نه چوړ دا دی چې تاسو په خپله څه نه وي لیدلي نو داسې په چا باندې الزام مه لګوئ او ځان د ټولو نه اول په پوره تحقیق باندې ځان پوه کوئ. امید ساتم چې تاسو به د دې قصې د عبرت نه پوه شوي او انشاءالله کوشش به کوم چې زر تر زر تاسو سره نورې داسې ښه ویډیوګانې شریکې کړم. تر د بلې ویډیو پورې ما کرمالی او زما پوره ټیم له اجازه ورکړئ.
پلوی اللہ مسپارم دا اللہ پامان.